بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې عید الفطر مناسبات سره ټولو مؤمنینو مؤمناتو ته ټولو مسلمانو ته عید مناسبات سره مبارکباد عرض کو. پروردګار عالم د عید مو ټولو دپاره باعث مسرت او خوشحالۍ او فرحت وګرځي انشاءالله. او ټولو نه د عملونه، عبادتونه، اطاعت، بندګۍ، افطارای، هر قسم ته روژې میاشتې اعمال خصوصا روژې قبولې وګرځي انشاءالله. عید الفطر ورځ ډیره مهمه ورځ ده، یعنی د عبادت ورځ ده، د بندګۍ ورځ ده، د خوشحالۍ ورځ ده. دې ورځې هم روایات ورو سره که تاسو سترګې وغړئ خپل عملونه شته دي، په کار دی څه مو طبق شریعت هغه کارونه وکړو چې هغه مطلب رغلي دي. هغوی کې ټول نه مهم شی دا دی، اول عبادت، اول عمل دا دی چې کله چې عید ورځ وي اول څه ته راپاڅېږي سبې اول په کار دی ته فطره که نه د ویویر کړي هغه بیله که جدا یې که هغه کېږده وه چې دا فطرې والا روپۍ شولې ویلې څه فطره المنځن یا مقدمه لکه څنګه سوره اعلی کې 14-15 نمبر آیه کې پروردګار یې چې قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلی، یعنی اول تزکیه دی چې مال صفه کوله دی، بیا وذکر اسم ربه فصلی، بیا د خدای المنځ و عبادت دی. سوال په کوه د عید ورځې انسان فطره بیلی کېږي، مستحق ته د نه ویر کړي بیلی که او بیا هغه ته مستحق ته په کور دی ورسوي. دویم عمل عید ورځ چې انسان په کور غسل وکړي، چې راپاڅېږي فطره د بیله که هغه نه بعد غسل وکړه. غسل ټایم کوم دی؟ طلوع فجر سبې اذان نه ونیسه تا عید المنځه پورې دا ټایم دی. او خپله غسل دعا یاد چې سکرین باندې به هم درته شو شي، اللهم ایمانا بک و تصدیقا بکتابک و اتباع سنت نبیک محمد صلی الله علیه و آله. هغه نه بعد بسم الله ویه، غسل وکړه. غسل نه بعد اللهم اجعله کفارة لذنوبی وطهر دینی اللهم اذهب عني الدنس، یعنی پروردګاره د غسل ما ګناهانو دپاره کفاره وګرځئ، دین کې مطهرات راولې و، نجاسات و کثافات نه برطرف کړي. دا دعا د سکرین باندې به ته راشي. او که چا نه ولا فرق نه کوي همداسې سمپل ساده طریقې سره غسل وکړي هم صحیح دی. هغه نه علاوه دریم عمل نه چې انسان بیا هغه نه بعد غسل نه بعد صفا سوتره نوي جامې وي، ښه خبره، خو صفا سوتره مهمې دي، نوي دوره مهم نه، صفا تمیز جامې مهمې انسان واچوي. بیا څلورم عمل دی چې هغه نه بعد ته المنځه نه مخکې اول افطار وکړه. اول ته مطلب دا چې پړشمای د ککړې وي نو اول ته روژه ماته که د دغې ورځې نه افطار وکړه. افطار چې شی دی مطلب روژه خو نشي ساتی، خو مطلب دا چې چونکې شی د خوړل نه دی اول افطار وکړه. افطار کې راغلي دي مستحبات دا چې ته خرما سره افطار وکړې بهتره دی. او دې کې لکه شیخ مفید بزرګوار ویلي دي که چېرې انسان مولا امام حسین علیه الصلاة والسلام تربت سره خاورو سره لږ غوندې کې افطار وکړي هغه استعمال کړي نو ډېره بهتره. ویلې څه ټولو بیماریو دردو دپاره شفا دی ورکړي. هغه نه علاوه دعا دی چې کله ته المنځه ته روانېږي یوه دعا د مفاتیح الجنان کې شته دی، که هغه تاسو وکسوئ دعا د خپل الویستی شي. بیا هغه نه بعد عید الفطر المنځ دی چې انسان یې په کار دی وکړي. مستحباتو المنځونه دی او ډېر زیات تاکید په شوی دی زمانې مولا چې کله امام وي هغه ټایم کې دا المنځ واجب دی، کله هغه نشته دی مولا نشته دی نو دا مستحب المنځ دی او کل سهرا کې وشي بهتره دی. وام عمل یو دا دی چې 46 نمبر صحیفه سجادیه که چه سخونو کوي که موبایلو کې وي هغې 46 نمبر الوداع یوه دعا دی دا الویستی شي چې په کار انسان یې ولولي. اتم عمل دا دی چې دې ورځې دعای نطبې الویستله مستحبه دی. دعای نطبه که چا ولویستله ثواب یې زیات دی. زمانې مولا دپاره امام دپاره یوه استغاثه دی. انشاءالله پروردګار عالم نه دعا کوو چې خدای مو ته د دغو شپو ورځو اعمال و عبادات و توفیق نصیب کړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.